This is SLOs 4, in which the question is to describe the basis of classification. په دې کې زموږ نه تپوس کوي چې د کلاسیفیکیشن بیس څه دی، د کلاسیفیکیشن بنیاد څه دی، مطلب کلاسیفیکیشن په کوم بنیاد باندې کیږي. ټولو نه اول چې موږ په دې خبره باندې ورسو چې واټ از کلاسیفیکیشن. نو کلاسیفیکیشن هر هغه عمل دی چې په هغې کې ارګانیزمز، مطلب که هغه انیملز وي، که هغه پلانټس وي، او که هغه مایکرو ارګانیزم وي چې هغوی تقسیم کړی شي، هغوی ډیوایډ کړی شي په ګروپس کې، او که په هغه ګروپس کې په هغوی کې بیا څه ډیفرنسز راځي، نو موږ یې د اسانۍ دپاره سب ګروپس کې هم تقسیموو. نو the grouping and subgrouping of organisms is called what? Classification. دا خو زموږ سره موږ کلاسیفیکیشن وپیژاندو. اوس کلاسیفیکیشن ضروري دی. دا ولې ضروري دی؟ ځکه زموږ سره millions of organisms دي، د جاندارو زموږ سره ډیر زیات اقسام دي. نو که موږ د هر یو جاندار، د هر یو ارګانیزم، د هر یو انیمل، د هر یو پلانټ، د هر یو مایکروب جدا جدا سټډي کوو او د هغې جدا جدا کرکټرز چې دي هغه کرکټرایز کوو، نو دا به بیا د سټډي په بیس او د ریسرچ په بیس باندې ډیره زیاته ګرانه شي. نو دې لپاره ساینټسټ څه کوي؟ کلاسیفیکیشن کوي. له دې داسې اګزامپلز دي لکه مثلا موږ چاته ورشو یو میډیسن سټور ته او هغه ته موږ وایو چې موږ ته دا قسمه ټیبلټ، موږ ته دا قسمه سیرپ پکار دی، نو هغه ډیر ایزیلی ورشي او د هغه مخصوص کابل نه، دا مخصوص کارنر نه هغه ټارګټ ګولۍ او هغه شربت موږ ته راواخلي، اگر چې په هغې لوی سټور کې په زرونو باندې ادویات پراته وي، خو کم کنسرن کس چې نو هغه ته اساني چې موږ ته په اسانه باندې څیز راکوي، هغه یې ګوري نه، هغه پسې سرچونه نه کوي، هغه پسې لټون نه کوي، بلکې هغه یې په اسانه رااخلي. دا ولې؟ ځکه په دومره غټ سټور کې هغه ځان ته مختلف قسم کلاسیفیکیشنز کړي، د میډیسن، د کمپنیز په بنیاد باندې، د اکشنز په بنیاد باندې، د ډیزیز او د بیمارۍ په بنیاد باندې هغه ځان ته دا کلاسیفای کړي، نو په دې بنیاد باندې هغه ایزیلی موږ ته څیز راکوي. دغسې مثال د کلاسیفیکیشن آف ارګانیزمز دی چې ته یو کلاس، یو ګروپ سټډي کوې، نو په هغه ګروپ کې چې تا څومره هم ارګانیزمز پټ کړي دي، نو تا ته د هغه ټولو په باره کې څه راشي؟ انفارمیشن راشي. لکه مثلا میملز، دا زموږ سره یو ګروپ دی په کلاسیفیکیشن کې، خو په میملز کې چې موږ د یو ارګانیزمز کم میجر کریکټرسټیک دي، کوم غټ صفات دي، هغه موږ ولولو، نو په میملز کې خو زموږ سره نور هم ډیر زیات ارګانیزمز دي، نو موږ ته د هغه نور ارګانیزمز په باره کې هم انفارمیشن راشي او بیا موږ ته سټډي دومره ګرانه نه وي بنسبت له دې چې موږ جدا جدا د هر یو سټډي کوو. نو دا زموږ سره د کلاسیفیکیشن ضرورت دی، دا زموږ سره د کلاسیفیکیشن وجه ده چې موږ ولې ارګانیزمز چې دي هغه کلاسیفای کوو. خو دلته زموږ نه کوېسچن څه کوي؟ کوېسچن زموږ نه دی چې کلاسیفیکیشن خو ضروري دی، دا خو موږ کوو، دې کې خو شک نشته، خو له دې کلاسیفیکیشن بیس څه دی؟ موږ په کوم بنیاد باندې کلاسیفیکیشن کوو؟ موږ په کوم بنیاد باندې ارګانیزمز ګروپونو ته، وړو ګروپونو ته چې دی دې ته څه کوو؟ ډیوایډ کوو. نو دا به له ځان سره یاد ساتو چې ارګانیزمز چې کلاسیفای کیږي، نو له دې لپاره بیس دی differences and similarities. differences and similarities مطلب مونږ چې ارګانیزمز د یو بل نه څه کوو، دا مونږه ګروپونو او سب ګروپونو ته تقسیم کوو. نو له دې لپاره دوه غټ بنیادونه دي. ته په مختلف جاندارو کې څه ګورې؟ ډیفرنسز به ګورې. که هغه د یو بل نه د صفاتو په بنیاد باندې ډیفرنټ وو، نو هغه به موږ په ډیفرنټ ګروپس کې ږدو. خو که هغه د یو بل سره د صفاتو په بنیاد باندې څه وو؟ سیمیلرز وو، نو بیا به موږ څه کوو؟ دا به په یو شانته کې ګروپ کې ږدو، په یو ګروپ کې به ږدو. اوس دا ډیفرنسز او دا سیمیلریټیز به موږ ګورو په څه کې؟ نو دا ډیفرنسز اینډ سیمیلریټیز به ته د ټولو نه بنیادي خبره دا ده، کلاسیکل کم کلاسیفیکیشن چې دی، نو په هغې کې به موږ ډیفرنسز اینډ سیمیلریټیز کاتل په څه کې؟ په هیبیټیټ کې.
اوس هغه ارګانیزمز چې په اوبو کې پاتې کیږي نو هغې ته موږ اکویټک ارګانیزمز وایو. نو دا یو ګروپ شو که نه شو، یو کلاسیفیکیشن شو. هغه ارګانیزم چې هغه په ټیرسټریل ریجن باندې پاتې کیږي نو هغې ته بیا موږ څه وایو؟ ټیرسټریل ارګانیزمز ورته وایو. نو دا قسم کلاسیفیکیشن د څه په بنیاد باندې شو؟ د هیبیټیټ په بنیاد باندې شو چې موږ په هیبیټیټ کې څه وکتل؟ ډیفرنسز اینډ سیمیلریټیز. اوس بل موږ دا هم ګورو چې مونږه ارګانیزمز سیلز وګورو، ارګانیزمز وګورو چې دا یوکریاټیک دی. نو که دا یوکریاټیک وي نو خامخا به دا بیا په هغه څلورو غټو کینګډمز کې پټ کیږي. لکه هغه څلور غټ کینګډمز څه دي؟ پریویس چې کوم SLOs دی هغې کې مونږ ویل دي چې هغه څلور غټ کینګډم زمونږ سره دی: کینګډم پروټیسټا، کینګډم فنجای، کینګډم پلانټي اینډ کینګډم انیمیلیا. دې کې ټول په ټوله باندې څه دي؟ یوکریاټیک. دا ولې؟ مونږ سیمیلریټیز وکتل چې دا جاندار د سیل د ډیفرنسز او د سیمیلریټیز په بنیاد باندې د په دې ګروپ کې پټ کول دا مناسب دي. نو که یوکریاټیک وي نو موږ بیا هغه څلورو ګروپونو ته وړو. خو که اوس فرض که یو سیل موږ سټډي کوو او هغه څه وي؟ پروکریاټیک وي، نو بیا به موږ په څه کې ږدو؟ په کینګډم مانیرا کې به یې ږدو. نو اوس پروکریاټیک اینډ یوکریاټیک موډ اف لایف دا زموږ سره څه شول؟ سیمیلریټیز اینډ ډیفرنسز. که یوکریاټیک وي نو دغه ګروپس ته به وړو، او که پروکریاټیک وي نو بل ګروپ ته به وړو. دلته بیا موږ کلاسیفیکیشن وکړو، دا بیا د چا په بنیاد باندې وشو؟ د سیمیلریټیز اینډ ډیفرنسز په بنیاد باندې وشو. د دې نه علاوه موږ په ارګانیزمز کې څه ګورو؟ اناټمي اینډ فزیالوجي. په اناټمي او فزیالوجي کې هم موږ ډیفرنسز ګورو. اوس مثلا ارګانیزمز دي د هغوی څه آرګن سټرکچر هم یو شانتي کې دی او هغه فنکشن چې دي نو هغه هم څه کوي؟ یو شانتي کې کوي. نو دا موږ په یو ګروپس کې ږدو. لکه مثلا ټول برډز چې دي هغوی فیدر لري، وزرې لري که نه لري؟ او وزرو باندې هغوی څه کوي؟ الوت پې کوي. نو په دې بنیاد باندې د هغوی له دغې آرګن اناټمي اینډ فزیالوجي موږ سټډي کړه، او په برډز کې موږ د ټولو د فیدرز کې سیمیلریټیز وموندل. نو موږ دغه ټول انیملز په کوم ګروپ کې ایښودي دي؟ په ایویز کې مې ایښودي دي. او ایویز کې ټول څه دي؟ برډز دي پکې. خو که اوس موږ وګورو چې له دې ارګانیزمز فیدر نشته، دا الوتی نشي، نو بیا دا موږ په برډز کې نه ږدو، دا به بیا موږ بل ګروپ ته راولو. دا به موږ امپیبین ته راولو، دا به موږ ریپټایل ته راولو. موږ بیا د برډ سره نشو پټ کولی، ځکه موږ کلاسیفیکیشن کوو او کلاسیفیکیشن دی په بنیاد د چا؟ د سیمیلریټیز اینډ ډیفرنسز. له دې نه علاوه ماډرن کلاسیفیکیشن چې دی نو هغه د جینټکس په بنیاد باندې کیږي. په ټولو ارګانیزمز کې داسې جین دي چې هغه جین د مارکر په تور باندې کار کوي. مارکر جین کومه جین دا هغه جین دی چې د هغې په بنیاد باندې ته یو جاندار د بل نه څه کولی شي؟ یو جاندار د بل نه کلاسیفای کولی شي. یو مارکر جین به په یو ارګانیزمز کې یو شان نیوکلیوټاید سیکوینس لري، خو دغه مارکر جین به په بل جاندار کې بل نیوکلیوټاید سیکوینس لري. نو که د نیوکلیوټاید دا سیکوینس د یو بل نه ډیفرنٹ و نو موږ به په جدا جدا ګروپونو کې ږدو. خو که د نیوکلیوټاید دا سیکوینس د یو بل سره یو شانته کې وو نو دا بیا موږ په سیم ګروپس کې ږدو. او له دغه جینټیک سټډي چې موږ وکړو، له دغه جین سټډي چې موږ وکړو، د مارکر جین سټډي چې موږ وکړو، زموږ سره کومه سیکوینس راشي نو د هغې سیکوینس په بنیاد باندې موږ ایولوشنري ریلیشنشپ هم معلومو. ایولوشنري ریلیشنشپ دې ته وایي چې د وخت سره سره جاندارو کې چینج راغلی دی، هغوی کې ارتقا راغله، او ځینې جاندار د یو بل سره په کرونولاجیکل بیسس باندې په نږدې وختونو کې د یو بل نه بدل شوي دي. ځینې کرونولاجیکلی د یو بل نه په ډېره غټه فاصله باندې څه شوي دي؟ بدل شوي دي. نو موږ بیا له دغه جینټکس نه مختلف قسمه سافټویرز دي زموږ سره، لکه میګا ایکس. هغې باندې موږ بیا ګورو چې له دې ارګانیزم جین سیکوینس خو دا دی، دا ما په دې ګروپ کې کېښودو، خو چې له دې بل ګروپ سره له ده تعلق څه دی؟ د څه په بنیاد؟ د ایولوشن په بنیاد. نو د هغې ایولوشن په بنیاد باندې هم موږ ته پته لګي چې په ارګانیزمز کې سیمیلریټیز دي او که په ارګانیزم کې ډیفرنسز دي. نو که سیمیلریټیز راته راشي نو بیا یې په یو ګروپ کې ږدو، او که ډیفرنسز راته راشي نو بیا یې په بدل ګروپ کې ږدو. نو دا زموږ سره شو بیسس اف کلاسیفیکیشن. دا خو زموږ سره یو بیک ګراوند ډسکشن شو. اوس موږ ګورو چې موږ به دا SLOs رایټ کوو څنګه. نو دلته لیکل دي چې describe the basis of classification. نو موږ شارټ لیکلی دی دلته کې: biologists classify organism based on similarities and differences by
بایولوژیست ارګانیزم کلاسیفای کوي د څه په بنیاد باندې د یو شانوالي او د مختلفوالي په بنیاد باندې. دا یو شانوالی او دا مختلفوالی پکې په څه کې ګوري؟ ان کریکټرز په مختلف قسمه صفاتو کې. هغه صفات څه کېدای شي؟ هغه هیبیټیټ کېدای شي د یو جاندار د اوسېدو چې کوم ځای هغې ته هیبیټیټ وایي. ته به د جاندار ته ګورې چې دا یوکریاټک دی او که دا پروکریاټک موډ اپلای په اختیاروي نو دا به هم پکې ګورې، دې کې به هم ډفرنسز اینډ سیمیلریټیز ګورې. ته به دا هم ګورې چې له دې جاندار اناټمي او فیزیالوجي په خپل منځ کې یو شان کې ده که نه مختلف ده، نو په دغه ځای کې به هم ته سیمیلریټیز اینډ ډفرنسز ګورې. ته به له دغې ارګانیزم جینیټکس هم ګورې، او چې جینیټکس ته وګورې ته سټډي کې نو ته بیا ایوالوشنري ریلیشنشپ هم سټډي کولی شي. نو دا زموږ سره څه شو؟ دا زموږ سره یو رایټ SLOs شو، او دا مخکې زموږ سره څه شو؟ دا ډسکریپشن شو. تhank you.